شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوګ لګلان فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو دی خیر اسا نن دی بودریز دا 26 اگست 2020 دا تاریخ ته او تقریبا 10 بجې ټیم ده ز پدی موکا پشا کوټ بالا کلی کې موجود یم او غلې مدي خیر سره دلته کې کوم یو زیر تعمیر مدرسې کور شروع کړو الحمدلله اې دې نمخ کې ویډیو غونو کې تاسو ته مو هغه شیل او چې الحمدلله کور کمپلیټ شوه ده او نن چې کوم نه نو باقاعده ایمو یا ایدی مدرسې یو افتتاح غونې کې کوو او سپیشلی په دې مدرسه کې د قرآن شریف د خاتم اهتمام هم شوی دی د دوو فیملیو په مدد صدقې خیرات بندوباس هم شوی دی تاسو ته به کمپلیټ ریکارډینګ کوو مولانا صاحب د خیر سا خصوصي دواګانې هغه مسافرو وروڼو خویندو ته کوي چا چې موږ سره په دې مدرسه کې بڑ چڑھ کر عیسی اخستی او په نن ورځ نن نه دوه کاله مخکې ایمو یا د ایډوکیټ عمر زرین ما ایمو یا د مما زوی ینګ 17-year-old وقار الدین شهید آپ نن ریز مونی په 26 اگست مونی چې کوم نه نو نن نه دوه کاله مخکې په هوایی فایرنګ کې په یوه واده کې چې کوم نه نو هغې ډیت شوی نن یې هغه هم دوه کاله پوره شو انشاءالله خصوصي دواګانې به ایمو یا کزن د پوره هم کیږي تاسو هم چې څوک د ویډیو ګوره ایمو یا کزن ته چې کوم نه نو لکه خصوصي د مغفرت د پوره دواګانې کوي او الله پوک دې ایمو یا ماما ته او هغې فیملی ته چې کوم نه نو د زړه صبر ویر کی د دوا ضرورت ته نو انشاءالله تاسو ته ریکارډینګ کوو د خیر سره مو یې سره اوسه کمپلیټ ویډیو وګوره ایمو یا په دې نیټورک زما کلی کوټ لیکلان ونی او په دې مدرسه کې چې موږ سره کچا لږه ده او که ډیره ده هر قسم ته که جونی وي که مودی وي څه قسم ته مرسته مدات کړی الله پوکتې هغې ته ډیر ډیر اجر ویر کی الله پوکتې ورته نور هم توفیق ویر کی چې دغسې د مدرسو د جوماتونو د کار خیر کورونو کې چې کوم دی نو تاسو خپل بل چڑھ کر عیسی اخلی او دو د مدرسې افتتاح چې کومه وه دو مویا د حاجي صاحب د رشید الله ما په لاس باندې عیدي افتتاح کړې وه هغې هم پکې ډیر سپورټ دی په دې مدرسې تعمیر کې او عیدي نه علاوه چې کوم دی نو ایمو یا فیملی خلکو ایمو یا یارانو دوستانو ایمو یا د کوټلی کلان اینډ صالح خانه چې څومره فیملی دي ایمو یا مشران کشران عیدي نه علاوه پله د پله نورو کلم چې کوم دی نو خپل مرسته او مدد کړی دی موږ سره اوسه یو کمپلیټ ویډیو وګورئ نو پرویز لالا رسرا دی او دو چې کوم یو بیسمنٹ جوړ کړی دی بار طرف ته چې کوم دی نو گیټ دی اینه نه پکې خاتم لګیا دی ان شاء الله تاسو پکې شئ او په دې کې چې څومره موږ سره دی بار نه مسافرو هیلپ کړی چا چې په کارپیټ کې سره کړی چا په دې رنگ روغن کې چا د بجلی اولی سره چا په دې کې د بورنګ څومره کار چې شوی دی نو الحمدلله تاسو وروڼو خویندو په مدد دغه دی قرآن شریف اهتمام خاتم پکې لګیا دی دو بیسمنٹ دلون دی مدرسه کې
شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب نور يا ربي دربي شكرا واستر يا ربي عيبي شكرا واغفر يا ربي ذنبي شكرا دوما يا رب شكرا يا رب دايم مدى الزمان اكرمني بالايمان واغفر لي يا منان دوما يا رب شكرا يا رب دايم مدى الزمان اكرمني بالايمان واغفر لي يا منان شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب مولانا صاحب دی خیر اسا پدی مدرسې کې نن باقاعده د مدرسې افتتام دلته کې وشو ده او بلې مو یې کوم کزن ده دی ایډوکیټ عمر زرین زوی شهید وقار الدین یغیم نن دوا کوله پورا شو نو ټول ناول خو به چې کوم ده نو شهید دی پوره به د مغفرت دوا وکړي بیا یغی نه بعد چې څومره پدی مدرسه کې مو یې سره خپل مسافرو رونو خویندو مرسته مدد کړي یا هغو په مدد په واجه د مدرسه دغه د نن تعمیر وشو نو هغې ته به پکې خصوصي دواګانې وکړي خو ټولو ناول چې کوم دی نو یې د شهید کزن وقار الدین دی پاره دوا الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین یا الله دا کم ختم چې وشو په خپل دربار علیا کې قبول منظور کړي دا کم تلاوت چې وشو الله په خپل دربار علیا کې قبول منظور کړي آمین دا چې دا کم صدقه کړي الله په خپل دربار علیا کې قبول منظور کړي آمین دا کم خیرات چې کړي الله په خپل دربار علیا کې قبول منظور کړي آمین دې ثوابونه یا الله وقار الدین شهید تور ورسه آمین یا الله درجات علیا اور تور نصیب کړي آمین قبر یا الله جنت دې باغچونه باغچي وګرځي آمین یا الله فراخه آئندہ جکم زندگی دا هغه د خوشاله د چین او د سکون والا وګرځي امين یا الله د خپل کرم او رحم معاملې او سره کو فرمایي امين قبر یا الله جنت د باغچونه باغچا وګرځي امين پسماندګانو ته یا الله زړه صبر ورکړي امين یا الله پسماندګانو ته زړه صبر ورکړي امين انور تکلیفونه پریشانه مصیبتونه نه وساتي امين یا الله انور تکلیفونه پریشانه مصیبتونه نه وساتي امين نور بچي یا الله تکلیفونه پریشانه مصیبتونه نه وساتي امين دغه حادثات یا الله وصلی آمین اللہ بچی دنا فرمایا بدا خلیا نو وصلی آمین اللہ ہر طرف نے حفاظت فرمائے آمین حاضرین میں حسد نو وصلی آمین حسد کے شر نو وصلی آمین شجاع بدا نو وصلی آمین ابن ادر سن اس تو نو وصلی آمین اللہ جلائے تو خوشالیاں نڈکے گی آمین درد نو پریشانی مصیبتوں نو وصلی
وساتي امين الله بچو ته په دنیا او اخرت کې خپل والدين بار استر وي خپل وګرځي امين مکه الله فرح فروز دروازه ور باندې کولاو کې امين الله دې خير او د افيت دروازه ور باندې کولاو کې امين يا حرام مال نه وساتي امين شتبي مال نه وساتي امين يا الله چې د سمرم رکاوټني په خپل فضل او کرم سره ختم کې امين يا الله عزت دې حيات پاک دمنه ولا ژوند ورته نصیب کې امين دې عزت او دې به حيات ژوند نه وساتي امين دې سمرم مریضان يا الله دې ختم دې صدقه او برکات سره ټول مریضان ته شفاء کامله جلا مستمره او نصیب کی امين الله ټول مریضان ته شفاء کامله جلا مستمره او نصیب کی امين دې نور سمره مردگان دی یا الله دې تلاوت او دې صدقه سوګونه دې نور مردگان ته ورورسه امين قبرنه یا الله منوره ماتر کی امين قبرنه یا الله جنت دې باغچونه باغچي وګرځي امين انسان دې سمره ملګری شونه ته نشوي یا الله په خپل فضل او کرم سره ورته معاف کی امين او زل بیا دې وقار الدين شهید باید بار جگم دې دعا او کې چې الله رب درجات عالیا او نصیب امين الله درجات عالیا او تور نصیب کی امين یا الله پسماندگان ته زړه صبر ورکړي امين او دې صبر یا الله اجر عظیم او تور نصیب کی امين بقایا نمونه بقایا او دین الهوا چی په دې مدرسه کې د بنیاد نهولې تر اخیری چې صد او کار وشو تر کارپیټه پوری سومره چې په دې مدرسه کې کار شوه دی بار مسافر په مدد شوه دی خصوصی دواګونه هغه مسافر ته چې چا مسره په دې کې مرسته او مدد کړي چې کوم مسافر هم په دې مدرسې کې تعاون کړي دی که په څه صورت کې کنه دیا ته په صورت کې کړي مټیریال په صورت کې چې څه قسمه صورت کې تعاون دې مدرسې سره چا کړي دی یا الله د غټول تعاون د صدقه په خپل دربار اعلی کې قبول او منزور کړي امين د غټول صدقه یا الله په خپل دربار اعلی کې قبول او منزور کړي امين الله دې بدلې په دنیا او آخرت کې ویر کړي امين دې صدقو برکات سره الله غټول تکلیفونه پریشانه مصیبتونه په خپل فضل کرم سره ختم کی امين مکه الله فروزه دروازه ور باندې کولاو کی امين هر قسمه فتنو نه وساتي امين حادثاتو نه وساتي امين مولونو کی یالا برکتونه واچي امين مولونو دي نقصان دي خسارې دي به برکتونه نه وساتي امين خپل بچو باندې یالا خوشاله کی امين خپل بچي یالا دنا فرمانه بد عملو نه وساتي امين چې بچي نه یالا نه کمال صالحین بچي ورته ویر کی امين یالا چې چا بچي نه فرمانه بد عملو نه ورته وساتي امين چې بچي نه فرمانه یالا فرمان بردار ورته جوړ کی امين والدانو پر استرغو اخوال وغرزه امين انور بچاو جگم ده فکرونه کوي مسجدونه ورته جوړي مدرسې ورته جوړي یا الله خپل بچي دي هر قسمه غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نو وساتي امين او یا الله دې ټول رونو سمرم رونو خیاندې دي مدرسې کې تعاون کړه دي یا الله غیبت دې دنیا او آخرت کې ویرګي امين او دا مدرسې الله تر قیامت پورې قائم او دائم وساتي امين یا الله دې فیس په ګورا دنیا کې جاری وساري وساتي یا الله دې علاقې دې پاره دې کلی پاره علاقې پاره ګورا دنیا پاره یا الله هدایت ذریعہ وغرزه امين یا الله په دې مدرسه کې داسې افراد پیدا کړي چې پورا دنیا کې دین کار په اخلاص سره کوي امين او یا الله دې مدرسې هر قسمه ضرورت د خپل غیبی خزانه پورا کړي امين شبیر بھائی په ګډه ریمند ترلی وای د تم خصوصي دعا او چې الله رب العزت دې بلې په دنیا او آخرت کې ویرګي امين او یا له حسدین او حسد نه وساتي شر پسند او شر نه وساتي امين یا له دشمنه او بدو نه وساتي امين ظالمان او ظلم نه وساتي امين روغ صحت ورته یا الله او نصیب کړي امين هر قسمه بيماري او نه یا الله وساتي امين اور بقایا چې چا مونږ سمرم رونو خيان دو دې کې تاون کړه نور مسجدونو مدرسو کې تاون کوي یا الله غیبت دې په دنیا او آخرت کې ویرګي امين مولانا صاحب په دې کې دی بارنا سه فیملی او موته ریکوست کړی دی دا و دې پور هغه په فیملی کې بیمارې دي په خپل بیماران دي ډیر باندې دمون نو هغه کې پهل نمبر چې کوم دی مو یا وادي کې جی په لیسبری کې اوسې جی هغه هغه چې کوم دی نو بیمار دا هغه ته چې کوم دی نو د روح سیادت پر دا و کې هغه نه لو واجی کوم دی نو ایمو یا په شفیل کې چې کوم دی نو یو مشر دی ملګری دی شیریار بای هغه تم په کې چې کوم دی دا و کې او غینه ایلوه جی سیب سلامات و ماتا جی سیب و ورس ماتا جنزیب ماتا محل شاتر خیل ورنگزیب ماتی تا یه غیف ام لیتا و زوج سیب سروار سروار ما محل نماور خیل آغی تم چی کم دینو دواو که یه غیف خووند چی کم دینو لکه بیمار ده مسلم کدی تا یه غیف ام لیتا یه غیف بول باش تا چی کم دینو خصوصی دواو گانه و که گوهر بایی ده یه غیف موشوم بیمار ده آغی تا چی کم دینو دواو که یو بلی مو یا محله نمار خیلی و فیملی ده یقی ماشومی بیمار ده منسه بیمار ده و زوین بیمار ده غیت هم چی کم ننو دو که و دین ایلوه چی کم ننو حجی سب رشیدولو آمده ده یقی فیملی تا طولو تا چی کم ننو دو که بلکه تمام علیم اسلام که چی سمرا بیماران دی اگر طولو تا چی کم ننو روخ سیاد دی پرا تاسو خصوصی دواگانه او که دا کم نمونه چې شبیر بای واغستو ده تا خصوصی دعا او که چه سه قسمه دعای پاره یلی دی یا الله سه قسمه بیماره دی بخفل فضل و کرم سر شفای کامل جلا مستمره و نصیب آمین دیگه جسم رم بریزان دی اللہ طولو تا شفای کامل جلا
جلا مستمر او نصیب امین یا الله د خپل صحت خزانونه او د صحتونه او نصیب کی امین تکلیفونه پریشانه مصیبتونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کی امین جولا یا الله د خوشاله او نډکه کی امین غمونه دردونه پریشانه او مصیبتونه نه وسات امین د سمرا د زرا په نه شری حاجتونه یا الله تور باندې علیم او قدیر ذات یا الله خپل غیب خزانونه پورا کی امین زل بیا دې مرګره ته خصوصي دعا کوي چې الله روغ صحتونه او نصیب کی امین یا الله روغ صحتونه او تو نصیب کی او دا چې سمرا مردگان دی له ټول مغفرت نصیب کی قبر نه یا الله منور ماتر کی قبر نه یا الله منور ماتر کی او چې سمرا تکلیفونه پریشانه مصیبتونه دې بزرګونه کی یا الله هغه ټول تکلیفونه پریشانه مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم کی امين یا الله ټول دې حاصلین حسد نه وساتي شر پسند شر نه وساتي جیلونه دولتونه سپدلونه نه وساتي ظالمانو ظلم نه وساتي هر طرف نه یا الله حفاظت فرمای خپل بچو باندې یا الله خوشاله کی عزت دې حیات پاک دمنه ولا ژوند درته نصیب کی اتفاق اتحاد منی منی محبت والا ژوند درته نصیب کی نفرتونه ژوند نه وساتي مولانا صاحب دین ایلوه چې کوم دی مو یو اجی صاحب د بادر شاه با محل ټټر خل کوټ دی ګلان اغه مو یې سره پاره یو کار خیر کې عیسا اخری یغه زوج صاحب اوس ریسنټلی وفات شوی دی اغه دی پوره مغفرت دا وو کې بل په دې مدرسې کې چې کومه باجی ده او اباجی دل کې ماشومان ته چې کوم درس کوي علم ورته شي یغه نه ایلوه لوکري دې چې څومره خلک په دې مدرسې سره تعاون کوي دا ټول ته اجتماعي دا وو کې اخیری کې دا غاجی صاحب دا وو کې زوجا وفات شوی او زوجا وفات شوی الله رب العزت مغفرت نصیب امين یا الله قبر منور او متر کې امين خلک کې منځل نه ورته آسان کې امين قبر دې زګون نه وساتي امين انسان دې کسل غو شنه نه شوی یا الله په خپل فضل او کرم سره ته معاف امين نور یا غي سمره تکلیفونه پریشانه مصیبتونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کې امين یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کې امين خپل رحم اور باندې فرمای امین رضوان دی الله شفای کامل اجل مستمر او نصیب امین دلته کې چې سمرا مدرسې دا باجی دا درس کې دعا ورته کې چې الله رب العزت روغ صحت او نصیب کی امین یا الله په علم کې برکت واچي امین یا الله غي ضرورت نه خپل غيب خزانه پورا کړي امین یا چې سمرا ضرورت یا الله خپل غيب خزانه پورا کړي امین سمرا رکاوټ یا الله ټول رکاوټ نه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي امین دغه مهنتونه الله په خپل دربار الهي کې قبول او منزور کړي امین دغه مهنتونه یا الله په خپل دربار الهي کې قبول او منزور کړي امین او یا چې سمرا د زړه روانه شریعه جنه یا الله تور باندې علی مو خبیر ذات خپل غيب خزانه پورا کړي امین تر دې چې سمرا مې کوم دې سبقونه ماشومان یا الله هغه ټول سینې او دماغ دي خپل علوم دي پاره کولاو کې امين یا الله خپل علوم دي پاره دي سینې او دماغ کولاو کې امين یا الله هغه نه پورا دنیا کې دین کار په اخلاص سره والي امين پورا دنیا کې ته نه یا الله دین کار په اخلاص سره والي امين او یا الله چې کم ګناهونه به د بیا ګستاخی دي علوم نه محروم دي سبب ګرځي هغه نه مونږ هم وساتي او دې هم ته نه وساتي امين یا الله چې کم بیا د بیا ګستاخی ګناهونه دي علوم نه دي محروم دي سبب ګرځي یا الله هغه نه مونږ هم وساتي دې هم ته نه وساتي او یا الله دې علوم نورانيت مونږ ټول تر نصیب کې امين نور چې دې محلې سمرم کسان دې مدرسې سره تاون کې یا الله غیب علی په دنیا او آخرت کې ورګي امين دغه موږ دردونه پریشانې مصیبتونه نه وساتي امين یا الله حق علی الفرا خروزه دروازې ور باندې کولاو کې امين حق علی الفرا خروزه دروازې ور باندې کولاو کې امين یو ځل بیا دعا کوي الله دې د مهنتونو ادا تاون په خپل دربار یا کې قبول او منزور کې امين دا مدرسې دې الله تر قیامت پورې قائم او دائم وساتي امين دې فیض دې الله رب العزت په ګوره دنیا کې جاری او ساری وساتي یا الله دې فیض دې الله رب العزت په ګوره دنیا کې جاری او ساری وساتي امین چسو کوم دې مدرسې په بندوالو کې رکاوټ جوړې د دې مدرسې چې کوم دې په درسونو کې رکاوټ جوړېږي او څوک چې کوم دې بعض افراد داسې پیدا کیږي چې هغه د مدرسو خلاف پروپاګاندی کوي یا الله غي ته هدایت نصیب کړي امین یا الله غي ته هدایت نصیب کړي هدایت دې داسې کسانو یا الله په قسمت کې نه یا الله مخدزمه کې نه بیا پناه کړي امین خپل شان مناسب چې کوم دې داسې خلکو ته سزا ورکړي امین څوک دې مسجد او دې مدرسو خلاف چې کوم دې پروپاګاندی کوي د علماو خلاف پروپاګاندی کوي یا الله غي ته هدایت نصیب کی اسلام خلاف چې څوک پروپاګاندی کوي یا الله غي ته هدایت نصیب کی هدایت په قسمت کې نه یا الله مقدس مکه نه بنا کی او یا الله د علما او طلاب او مدارس او مسلمانانو او د اسلام یا الله حفاظت فرمای یا الله حفاظت فرمای صلی الله علی النبی الکریم و علی الی و صحاب اجمعین امین سبحان الله الحمدلله جی دغه د دوا غوش ولا او دوانه بعد د خیرات بندوبه شوه د دلته کې او دې کې چې دا چا صدقي مشترسته ودی دي الله پاک ته هغه د صدقي قبول او منزوري کی هغه فیملی او موته دا یریو چې رمو یا نومه ما خلک او بس مشته دي خصوصي د وګونې وشي نو پدې کې چې دا یوریجو د دېګ بندوباسته د مو یا د صدیقونی کری یو اترورو او یو ماما هغه طرف نه چې کوم نه د مدرسې د موشمونو لپاره بلکې لوکلي د خلک چې څومره دي زکې دي نو دې لپاره دی یوریجو د خیرات دی و دېګ بندوباسته شوه ده و یغینه ایلو واجی کوم نه در ډرینکس پکې وینه او دا ورغومه
یو ورغومی صدقه چې کوم نه نیمه یادی کوټی کلان کړی دی محله ټټار خل یو انکل په مدد باندې چې کوم نه نو اې دې دا بندوبا شوه ده او بس هغه چې څه مشکلات دي ایمو یادی فیملی باندې دام ده هغه چې څه مشکلات دي تکلیفات دي پریشانی دي نو الله په پیور دې صدقه په بدن سره چې کوم نه نو هغه بیماره په کور کې چې دی بول بچ ته دی الله په خیر بیش کی نو بس حالا پکتی دا صدقی قبولی و منظوری که دقید ما شمان رو تو دی دوان بعد بس دیتا دی خوراکی بندوبست شده انشالله و دا دی مویا دی مدرسه ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نو کوش دی کلان که چکم ما شمان دی اغی مولانا سیب تا مویا لکا دا وینا کری و جی مویا تا لکا دا ما شمان دلده که دی خاتم دی احتمام بندوبست خوشی نو الحمدلیلہ دقید خاتم وشو اس پکی دی خوراکی تیم ده دینی دو کینه کینه ټول کینه شابه نو بس دی خوراکی چې څومره د بندوبست د دوه فیملی په مدد سره یو یې موږ د سلیخانی کړي فیملی دا یو ماما ده او ترور ده او یغینې له وای موږ د محله ټټار خل کوټ دی ګران یې موږ د فیملی یو بنادم نومه موږ نه خلو ویلې چې هغه لکه دا نه یې کینې موږ نومه شو کې خو هغه په مدد د روټه بندوبست دو چې څومره خوراکات اوس وینې دا د الله پاک نعمتونه وینې دا د هغې په مدد سره چې کوم نه دا بندوبست شوی دی مسله پاک د هغې ته دې ډېر ډېره جرمیر کړي چې لوک دې دې د خلکو دپاره د خیرات او صدقې بندوبست وشو دی کې چې دا ډرینکس دي ورغومې دی او ورسره د روټه بندوبست دا ایمو یادی کوټلی کلان کړي یا غی فیملی په مدد او دا وریجو دیک چې کوم نه دا ایمو یادی سلیخانی کړي د فیملی په مدد بس الله بوک دی قبول او منظور کړي بس تاسو ایمو یادی غلی کمپلیټ ریکارډینګ وکړو الحمدلله نن چې کوم نه نو په دې مدرسه کې باقاعده مو یا سیمپلی د افتتاحونه کې دا د وریجو دیک دی تیمپو دی باز داسې افتتاحونه کړو کله انشاءالله دې نه بعد به چې کوم نه نو باقاعده په دې مدرسه کې دې ځای لوکلي چې څومره ماشومان دي یا ماشومانې بچې دي هغې دپاره خصوصي دا مدرسه مو یا تعمیر کړې ده او څنګه چې بس ویډیو سټارټ کړې ما وویل چې په دې کې مویا سره چې چا مرسته او مدد کړې ده الله پاک دې هغې ټولو فیملی ته ډېر ډېره جرویر کړي مولانا صاحب پکې خصوصي دواګانې وکړي وایي موږ زړه نه چې کوم نه نو تاسو ټولو وروڼو خویندو ته دوا خیږي او سپیشلي چې کوم آخري کار و آخري کار لکه موږ سټاپ شوی و فنډ په واجه باندې ویلي چې موږ سره مزید دی کې فنډ نو سپیشلي حاجي صاحب بودر شو به د بجلی په کار کې موږ سره مدد وکړو او هغې فیملی او دغسې سلیخانې کړي یوه فیملی یا هغې په مدد چې دا نن تاسو د پکی وینې په دې ګرمۍ کې د پکی چې لګېدلی وي د ماشومانو ته نو د پکی چې تاسو وینې په دې کې مو شفیل نه چې کوم دی یو ملګری هغې موږ ته پکی ډونیټ کړي وو او څومره چې د بجلی سیسټم دی حاجي صاحب بودر شو به او د سولر پینل په سیسټم باندې د مدرسې کې بجلی لکه لګېدلې ده موجوده ټیم کې دی کې دی واپ ډی لاین نشته میټر نشته ده نو سولر پینل چې څومره دی کې دا سیسټم لګېدلی دی پوس په دې چات باندې شیشې لګېدلې یا مخکې ویډیوز کې مو شهیدې وي او هغه مخامخ چې کوم نو بیټرۍ لګېدلې دي دا ایمو یا سلیخانې کړي یو ورور یا هغې فیملی په مدد دلته کې سولر بندوبست شوی دا دوی بیټرۍ ورسره دا انورټر نو دو سولر سیستم دی دو د میر نه چې کوم نه نو ډایرکټ دې بیټرۍ په مدد دو بیټرۍ چارج کیږي او بیا چې کوم نه نو ډایرکټلی چې کوم نه دو بیټرۍ مشتلکې شپې دی فور بیک اپ راکوي او دې نه الهوا ډایرکټلی دې سیستم په مدد سره چې کوم نه چې کله میر وي نو دو د بجلی سیستم دلته کې اون وي چې کله به میر نه وي د سې کلاودي ویدر وي نو بیا لږ ریزلټ کام وي او دې نه الهوا تاسو دلته کې دو نلکی و غیره دو سینټری سیستم ویني دو چې کوم نه نو په دې کې مویا سره ایمو یې د محله نامه ورخل زوجه صاحبه سرور ما یې هغې په مدد چې کوم نه نو دا ټول سیسټم شوی دی په دې کې سینیټری کور د ټینکۍ د اوبو سیسټم
لون دینا چکم بورنگ مشین دے دی دی اوبو الون دی بیسمنٹ کی لگی دلے اگینا چکم نو کنیکشن پوس رکھا تی دی ٹول او دو دیوال کے دو دن وول اچ بینے دو شپ بارون دیر زیاد بارون شو نو دز کدو دیوالین الون دی دی نو بس اگے ٹول پمادا چکم نو دے سینٹ ریکورم شو دے دغه ډګه ټینکی الله پوکته هغه ترور ته ډیر اجر ویل کی مو سره پاره یو کاری خیر کور کی سا خري یغه خوون بیمار ده او مولانا صاحب مرده دا وکړه تاسو هم چې څوک دا ویډیو ګوره هغه د جګوم نه دا وکړي هغه ټول فیملی ته دا غسی لوندي بورینګ ماشين چې کوم کوهره یغه چا چې مو سره پکې مدد کړي دې سلیفونی کړي ای ترور په لاسټور مشته هغه بورینګ کوی هغه کړو منظوری کړی ونه یاغي په مدد او یاغي فیملی په مدد چې کوم نه نومه ته په دې مدرسې کې چې کوم نه نو دی بورینګ بندوبست شوی دی دغه سیدین علاوه په رنگ روان کې ها سپیشلی چې کوم نه نو اقبال خټک گروپ برمنګم هغه چې کوم نه نومه ته د سومره چې په دې مدرسې کې تاسو د دروازې وینه دروازې شپې دو مین گیټ شو دغه کړکې شپې روشندونونه شو د شیشې شپې لون دی دروازی کڑکی روشندونی نا بیسمنٹ کی دسی پاس نو دا دی اقبال خٹک گروپ دی طرف نا چکم دی نو دا مداد شوی دی اللہ پاک دی اقبال خٹک گروپ تا یا غیر چی سمر رونا دی یا غیر چی سمر فیملی خالک دی خوین دی دی پار یو کار خیر کور کی موسر ایسا آخری و بس اللہ پاک دی ورطا جر بیر گی نو بس موی بس بیر کو دوا ورطا کول چو جی بس دا غالا گیا دا جی بس خوراکی پروگرام و سٹارٹ دی دا غالا قتل شو دی بنیاد نوالی تر اخیره پوری چې چا مو سره پدی کې کله جدا کډیر د مراسته کړی ا دینه ایلوا پدی مدرسې کې چې سمره د کارپټ خورشوي د لوندې پورشن پوس سمره پدی حال کې اننه د کارپټ لګیدلې دو فیملی په مدد ایوا فیملی مو یا سلیخونی کړي فیملی د پیلزبری کې اوسې جی بل په برمنګم کې مو د کوټلی کلان محله شاتر خلی یو جی سه په مدد پدی مدرسا کی کمپلیٹ کارپیٹ کور شوی دے اللہ پوک تی دغه وړو فیملی او تر ډی ډی راجر ویر کی چمشته دی مدرسی کی جی کوم دے کارپیٹ بندوباسو کو امین سوم امین او پدی مدرسا تقریبا ایمویا چې دو سومره کور شوی دے تقریبا 28 لاکھ روپے خرچا راغلی سومره دی کی د بجلی سیټینګ وغیرہ دو پکی شو دروازې شوی تعمیر شو لانټر شوی کمپلیٹ شد و بس تقریبا مشتا تیار شوی تقریبا 28 لاکھ روپیز نو دغا ٹوٹل خرچہ تو استمو یو شیلا 28 لاکھ روپے ٹوٹلی بدے بوندے ایدے پا تعمیر بوندے خرچہ را گلی ویلی جی مو یا دیر سیم کے دیکار ہوگو دیکھ ٹائلونا دیکھ مربل وغیرہ نشتا دے و بس مو یا صرف ایدے تعمیر زکا سیم پر دیوگو جی بس ایدے زیدے کدی لو کدی خالگو تا ایدے ضرورات ہو او ان شاء الله دغه تاسو په مدد باندې دغه مدرسې تعمیر کمپلیټ شوه ده او بس دې ذکرې لوکري چې څومره مو شوونه بچي دي یا بچي دي هغه او بچي چې کوم نن د قرآن ټکی یي و دې نه لوه چې کوم نن مو یاته چې چا د قرآن شریف او د سیټونو یا د سیپورو د سورته یاسین څومره چې دین تاسو نن وکړو چې اخ که سیپورو اخ که قرآن شریف سیټونو کې دې مو شوونه دغه سبق پکې وي دغه ټکی د قرآن کلام پکې پیش کوو وي نو چاچی مو سره په دغه معاملې کې مرسته مدد کړې حاجی دو ایمو یا ماما ده جی او الحمدلله مو چې خپل سمره دی مدرسې دی پوره منډه تړه کړی دا نو برا دی ماما لوکري زب چې کلم دلته رولم نو ایمو یا خدمات به کو بلکې مو خدمات نه کو دی مدرسې خدمات کو نو الله پوک دی ماما تم چې کوم نو ډیر اجر ویل کی ماما ته په کې مو کا ور کوم دی مدرسې وړي سره او تاسو نو پاین ته بو س بایون س میسج به سره شیر کی ماما السلام علیکم اول خدا ټول شبیر باید دا سلام کوم دې مدرسې کې چې څومره خدمات منډه تر باندې مول فاس دې لوس فرو یا منډه تر وې خپل په دې ته دې څومره چې عمر دې خپل نور عمر دې کې تمام امين نور دې کې امين او چا چې په دې مدرسې کې لږ ډیر خدمات کړې دې یا جوړنی یا موري څه قسم دې خدای دې یو پس سلوته نور دې خپل کې مات دې کې امين چې دوه خلکو او دې غریبانو او دې مسلمانو دې زنانا دې ګړې او دې وړو دې سړو ټول نن پکې یای هغه ثواب دې ټول چې سره دې چې خدمات کړې په دې هغه ټول دا ورسې امين یا هو پس باندې نګار دا چې کوم په شوی هغه دې خدای دې هغه اجر ورسې امين موږ وړو دړو دې کړي مشران کشران ټول هغه ته دا سره دا کوو
خدای په پټو دی هغه دوا قبول منظور کړي امين سومن په چا سره خدمات ګډه غلاس منډه تړې دي نن شتا سبا نشته ده بالکل سبا د لاګي چې نن راځو 50 کو زو سره کو 50 ونه کو زو سره کوي سره خپل ځوان کاور ته پر راغی او خدای په دې ټول ته مدد وکړي چې دغه څه پاتې کې دي علما دې مدرسو د دین او د اسلام هڅه کې مدد وکړي او خدای په کوم لای شي مات ان سړی ته وکړي امين السلام علیکم جزاک الله محمد مسافر مسافر ته خاص خاص دوا سلام وعلیکم السلام ډیره مهرباني مو حاجی زندگی پرویز لالا موسرا پا عرضے کی موجود بھی چی کم زے کم زد کار خیر کور پسی گرزم براغ دیم موسرا گرزی اللہ پاکتی دتم جون ویر کی روخ سیاد تی ویر کی و بس اللہ پاکتی دتم دیر دیر آجر ویر کی چی موسرا پا عرضے کی دیم آزیر بھی تپا کسی ہے لالا در چول مصبر دو سلام نباد دو مدرسہ خیر سا دن افتتام تا ورسی دا اللہ پا پادر سا کسی یا غسرا چول دا اللہ لکا چوبیک ویر کی ودل تک سمند زلی و مشکو خیر اسا غیر دی لولا چه غیر دی غنه توسی په مرکز سره توسی په غسر نن دغه د مرسا سره تور سره خاتم په کوشش تو تو د وګونه وشبي ټول دره روح ټول لري امين باندې اباد وسه امين چې موږ د کسه غره ون وی خیر اسا والله تعالی دی خیر پیش کی د بیماری د ختم کی امين څوک چې بیماران ټول ته خیر شاو کوي کی امين د تر الله خیر ته پیش کی امين نو وی تازه خبر نشته لري خیر خیرت ته توسه خیر بلالانه غوړو روغ جوړه پات وسه دا ډیر کتون کی وی چې کنه هغه نور ملګری نشته ماجد نشته ماجد نشته هغه بس نن لکه بیگا والدای صاحب ای چې کوم د امریکې ته تلا مورې سبیارو لوګو سبیارو غل د نو د پروت ایرپورټ ته درو کړیو خپل په کور کې بيزي در تاب شانو ازه ک نشته موږ ټول لکه ټول طرفنا تاسو ټول ته شکریا دکو اس روغ جوړ اباد وسه الله مروغ لره ژوند دی وسه راز دغه خاطر مو شو خپل ګور ټیم ټیم وکړه بالکل هر څه مو شو بس خان بس بس موږ یو مرګل اسنا شیریار وای مرو کنه به مور دې هاي دا بګی دا و شو دا ټول ته دا و شو لا کوم چې دې دا بالکل مو ته نومې شی دی وی کنه منزله کې ګلو پښې کړو ټول الله کنه بس الله دې ټول مال شي الله دې ټول ته شفا ورکړي موږ خدای غره چې چا چا مشته وینو دا و مور دا وګلا مولانا سي برده دا وګلا بده د خیر صدا خوراکي پروګرام لګیا ته سو قتل شي مو شومو نوستي خاجي پدی مو کا مسرای مو یا ایډوکیټ ایمو یا ماما عمر زرین ام موجود ده او سپیشلی هغه ورونو خويند ته به دم چې کوم نن ټانک یو ویری مچ کوم خلکو کوم ورونو خويند کوم فیملی او چې موږ سره په دې مدرسې کې خپل هیلپ مدد سپورټ کړل خامو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ایمو ډیر قدرمنو عزتمنو مسافرو ورونو خويندو میاندو ترورونو ټول تا دې زړه دی کومینا السلام علیکم 26/8/2018 کې مو بچای وقار الدین شهید شوی او دی هغه پاغه باندې موږ د دې مدرسې بنیاد کې شو او ای بنیاد کې شو نه بعد د مدرسې الله پاک د مو د خوریا د توسه پتاون سره د دې سٹارټ وخصتو ز د 22 را ما چې دغه سي جمعات په حیات آباد کې نشتا چې په کوم فیسیلیټی سره موږ ته د مدرسې ته ورشوا اے اللہ تعالیٰ ڈیر لو شکر گزار ہے ماں وہ تو سے ڈیر امیر بنی ادو کو ماں چی دو مدرسہ دے تو سے کوآرڈینیشن سا اے تو سے پمداسرا دو پایا تکمیل تا ورس دلا یا اللہ پاک فاضل دے دے تو سے ٹولو پمکھ کے تو سے دو ریکارڈنگ او کو تو او بگور ان شاء اللہ تعالیٰ اور نند دی پ سلسلے کی مجھے آفیشلی یا پبلکلی دی دی اختتام اکڑلا اور دی پ سلسلہ کی مجھے اسپیشلی یو خاتم شریفوں کو دو خاتم شریف موت مجادے تو سے بالخصوص چکو مسافر دی یورپ کی دی انگلینڈ کی دی ہر ملک کی دی دو دے عہد پر مجا اکڑلا تھینک یو ڈیرا میرا بونی شکریہ خصوصاً دعا مشولا اور مشمون ہو اور عالمان ہو تو سے تو ڈیرے ڈیرے دوانو کے تو سے مسلس پروتے کوئی مو پخلے مہر لگے دے لے چی چانو مناخ لے چانو نہ شما خستلے ز چی تو سے ټول عمر ته تر قیامت پورې زیتو سي خدماتو کومه اډر کام دي ایمونه مو بچا ایر کلو په دې مدرسې کې اوس دې وخت 50 زنانه چې دي اغا زیر تعلیم دي او په دې کې بوډای مشتا ځوانه شتا او هر عمر ایج والا مشومونه او زنانه په دې کې شتا عالمه دې مودي مالیدا دوه ټیمه په دې کې سبق شیلې شي سبوي شي یوه مشوم شي
پدې کې چې کوم دی بجلی پروګرام چا کړی دی ماشاءالله ماشاءالله 24 اور 24 اور یا الله دې مو دې سبي زړه د فریاد ووري چې دې مو شو پر وتا یو یو عرب نه پکربونو دې سیلی او دې بدلونو بیر کی امين ثم امين مولا څخه خدمت وي شبیر می خوره دې د پزرا باندې ز شپه اورې دې توڅه خدمت ته تیارم بس جی اسپیشلی جی کوم نه نو اجي سه برشید الله متا ډېر ډېر دوا سلامونه او کله چې دې مدرسې مو یا لکه بنیاد کې شو افتتاح مو کوله دې بنیاد نو اجي سه برشید الله مو سره موجود او یغې په لاسونو باندې چې کوم نه نو دې مدرسې چې کوم نه نو افتتاح شوی دا الله پاک دې هغه تم ډېر ژوند دیر کې روح سیات او یغې په سپورټ سره چې کوم نه دې مدرسې تعمیر وشو او بس دین ایلوه چی کن ده عجیس برشیدولو ما خپل چه سم راست مدد سپورت ده تر اخیری بوری آغیم کرده ده دغسی امیر نواب مدی شو او گورنر مدی طول دغی طول ده یو گروپ ده ایمو یو گروپ ده او دغی پا مدد ایلی مدرسی چی کن ده تعمیر ده نو الحمدلله ده نن کمپلیب شو بس ما شما نو دغی ده مدرسی ولی چه سن نصیب و خوراکا و آیو خوڑلا و ساپس اخپل مدرسی طرف تا وابسی کی لوړ غوړی شي حالي مهرباني ان شاء الله اوس د لوړ لو خاتم شو لون دي چې کوم دنو زنانام نو سيدي دې کړی لو کړی هغه هم چې کوم دنو خاتم کړی نه اوس به هغه ته یو موقع ورکو دي خیر اس راغې بدلته کې روسی او دلته خوراکا به کوي خپل چې سن نصیب وي نو بس په دې موقع بدنه دي خیر اس مو یې اجازه غوړو ان شاء الله کوشش وکاو به به بل نوی کلیپ سره به روسو دته تراغ بوری اجازات خلو الله حافظ الله پامان شکر یا رب علی صلاتی السلام و بالسعادتی